وسلوالو هغه کسان وژلي چې د پاکستان بیرغونه خرڅول. په داسې حال کې چې پاکستانیان د پاکستان د زیږیدو د کلیزې لمانځلو ته تیاریانې نیسي، بلوڅ وسلوالو په کوټه ښار کې 15 تنه هغه دکانداران وژلي چې د پاکستان بیرغونه او د زیږیدو وروسته په کار نور سامانونه خرڅول. د بلوڅ لیبریشن آرمي په نامه د بلوڅ یو ملتپالې ډلې باندې جورید بلوڅ سرخط ورځپاڼې ته په رالېږلې خبرپاڼې کې ویلي چې ملګري د کوټې ښار په مشرقي بایپاس کې څو دوکانونو ته تر غوږ ورتېره کړې وه چې د اګست 14 ته د په کار شی نه خرڅوي، خو دوی بابیزه وبلله او نن په بم کې والوتل. دی وایي دغو دوکانونو پاکستاني بیرغونه او نور مواد چې د بلوڅ نه خوښیږي په خلکو خرڅول، نو ځکه په بم ویشتل شوي او 15 تنه مړه دي. جونید وایي پر خلکو غږ کوي چې نه د پاکستان د زیږیدو ورځ مانځي او نه د هغه دوکان ته ورنږدې کیږي چې پاکستاني بیرغونه پلوري. د ده په خبره دا ځلې چاودنه کمزورې کړې، خو را روانې چاودنې به ډېرې خونړۍ وي او که څوک پکې مړ شول خوني په خپله غاړه. د بیرغ سپکاوي په اړه کله کله زیاتې بوږنوونکې او پارونکې پیښې ترسره کیږي. څو میاشتې وړاندې پکتیا کې یو ځوان چې په 3 رنګ افغان ملي بیرغ د خپلو جامو ټټر جوړ کړی و، داسې ادعا کېده چې طالبان د بیرغ له امله وژلی دی، خو طالبانو دغه ادعا رد کړه. د افغانستان د روانو جنګونو ډیری داسې عکسونه او ویډیوګانې رسنیزې شوي دي چې پکې د طالبانو سپین او د حکومت 3 رنګه ملي بیرغونو ته یو بل لوری